بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب ذوالجلال چې واحد دی. د انسان لالچ نه ختمیږي چې د سرو زر یو غر ورکې نه د بل سرو زر غر ارمانی وي. قدرمنو د انسان لالچ دا تر سپینو ډکو پورې د ختمېدو نوم نه علي. خو قدرمنو رب ذوالجلال یو داسې سیستم جوړ کړی دی چې دا هر څه پاتې شي دا بل ته حواله شي. زموږ مشران وایي دا څه زموږ مال دی او موږ یې چوکیداران وي دا بیا بل ته پاتې شي. په دې ټولو څیزونو کې موږ ته یو څیز ډېر زیات نمایي چې هغه موږ دا بار هیمرینګ کوي، دا غوزار راکوي چې دا به چېرته وړې، ستا خوښري ځای دا دی، دا به چېرته وړې. قدرمنو مقبره، ادیره، قبرستان په دې جوړ قبرونه او د خاورې دا سیلي موږ له عمده اواز راکوي چې دلته به راځئ. زه پرون تللی وم د داجي قبر ته ولاړم، بچي ځي مور پلار ته دعا کوي. نو هسې مې سوچ کوم یاره څونه ګرمه ګرمي ده، ما دا داجي څومره پاغونده سړی و او مې ګوره دا کوم ځای ته راغی. بیا مې مقبرې ته کتل، ما یاره دې که څومره ښاغلي پراته دي چې د ګرمۍ او د سختر نه به څومره لري او کوم ځای ته راغله. دا ټول په سپین لباس کې راغله. د وینا مقصد مې دا دی چې پوره کېږي نه، انسان د خپل کردار پرېږدي به دا پاتې شي، باقي انسان سره څه هم نه ځي. قدرمنو دا وخت نوخار کینټ تاڼه ده او ډېر دروند ښاغلی الطاف صاحب SHO موږ سره ولاړ دی، د هغې ټیم هم ولاړ دی. تاسو ته به یو ملزم هم ښکاري، اتکړی ورته لګېدلي دي. نو قدرمنو SHO صاحب سره یو دوه خبرې کوو حسب دستور چې دا څه چل شوی دی او څه نه دي. الطاف صاحب خو ډېره مننه، ډېره شکریه. دا هم د لالچ یو لوبغاړی دی او زه به دا یم چې په هغه ریسټورنټ کې دم ورته انګړي دي، خو چې کوم سړی دغه شان لالچ کوي او د بل سړي مال ته غري، دا خو ډېره بده راځي. بهرحال جي دي سړي ته خودکړی هم لګېدلي، دا سړی خو د دې ځای دی هم نه، د لاهور هم دی. نو د ده په حق له راته جي ووایي چې دا وخت 2 بجې او دی په څه کې ګرفتار شو. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه مخکې یوسف جان لاله ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له قیمتي ټایم راکړو دلته کې او راغلی. دا زما پوسټنګ چې دلته کې وشو نو ابتدایي ورځو کې تقریبا په 17 تاریخ باندې دا یو رانما شوه چې دی راغلی و، تقریبا یو هفته مخکې راغلی و، د 17 نه 10-11 باندې راغلی و دلته سراپا بازار نوشهره ته. او دلته کې د دکان پرنټ باندې د اغوستو یو بانه کړې وه. په هغې کې څه ملګري زمونږ د سراپا بازار داسې و چې هغه په لالچ کې رالل، د ورته شنه باغونه خول چې ما سره داسې مشینان دي او زه له اډوانس توره در کوم او بیانیه له دوره در کوم، کرایه به دوره در کوم. د خامخا د نارمل خلکو نه زیاته ورته هغه شوقوله. صرافه مارکیټ کې دکان را، په صرافه مارکیټ کې دکان راکا دکان دته ملاو شو په صرافه مارکیټ کې. بیا د دې رولز دا وي چې دې سره به اګریمنټ لیکي. اګریمنټ دپاره د ورځ هغې ته ټاکلې وه چې جمعې په ورځ ماسپښین به زما څخر راځي، د ما څخر د دې ځای اوسېدونکی زه چونکې لاهور یم، به تاسو له زه په ذمهوارۍ کې درکړم. د ده په ذهن کې مقصد بل و، خپل مقصد کې د کامیابېدل غوښتل. د هغې دپاره د ټایمنګز نوټ کول چې چوکیدار څه ټایم ځي، دوکان چا سره سونه پرته را، چا سره سیف شته، چا سره سیف نشته، هغه ټول هر څه د په یو هفته کې نوټ کړل. د جمعې په ورځ باندې چې کله ماسپښین د ټایم برابرېدو، د اګریمنټ لیکلو او د ذمهوار ورکولو، د جمعې په ورځ باندې سهار د 9:30 بجو نه والې تر 9 بجو پورې مینځ کې په دغه ټایم کې دی راغلی دکان ته او بیسمنټ کې یو دکان بره په چت کې و. د دکان تالې کولو کړي دي، چابې جوړې کړې وې د مخکې نه الریډي جوړې وې، د تالې هغې مونځ لیتلي وو یا هر بهر کې فرض نظربندي کړې وه یا هر څه کړو، خو د چابي د هغې نه راغستې وه. په 15 منټه کې دننه د پالته کې په مارکیټ کې دننه چابي جوړه کړې وه، چابي جوړه کړې وه، دروازې یې کولاو کړلې. چونکې دته خو د دوکانونو هر یو څیز معلوم وو، ځکه چې د یو هفته هلته کې تېره کړې وه چې سونه کم ځای پرته را، چاندي کم ځای پرته را. بس زه ودن 5 منټس هغې کې چې کوم دی نو دوکان له سیپ شوکیس چې کوم و د هغې نه 2 تیلې راغستې دي او هغې کې تقریبا یو دوکان کې 22 تولې سونه پرته وه، بل دوکان کې 7.5 تولې سونه پرته وه او دغه شان څه نقدي م وه، 1.5 लाख روپۍ نقدي م وه. هغې راغستې دي او د دې ځای نه فرار شو.
او د خو چوکیدار سره هم غپ شپ جوړ کړو بالکل جی د په دې یو هفته کې تقریبا ټول مارکیټ یوازې نه بلکې چولو والا رنگونو والا چې څومره دغه مارکیټ سره خوښه کسانو هغه ټول د آشنا کړو. صحیح دی جی. تاسو کوم چې د مخکم په دمانه د پیښور سره په مارکیټ کې د دغه شانتي سونه والی ورشته سیم کنډیشنز چې دلته کې په کوم طریقه باندې واردات کړو دغه طریقې واردات باندې پېښور کې دلته واردات کړو. سونه څومره وږي هغه تقریبا 90 تولې. او جی د بیا هغه پیسې او هغه سونه جی اچرته هغه سونا چې د کله خرڅ کړل د ټریس شو پېښور والا دی باندې ریډو کو د تختیدو کوشش وکړ په هغه دوران کې دا سوچ وکړ چې زه تختم اسم تختم د کریمینل مایند دی نو دا هغه سونا خرڅ کړل او په هغه پیسې د وړې دوبۍ تال د کاروبار یې په سٹارټ کو هر څه چې کول نو الته کې په ایرپورټ باندې د 19 شو هغه الیګل منی سره بلیک منی سره او منی لاډرینګ کې په خلاف په دوبۍ کې پیار شو. هغه سونه پیسې وجې دي سره تقریبا 9000 درهم 9000 درهم. ها دي هغه چې بیا دی جیل کې ولته الته د شپږ میاشتې جیل کې او د جیل نه پس راغم بیا د دوباره دا واردات وکړل. دلته چې کومه سونه پټکړه جی هغه څومره ده؟ هغه تقریبا 28 تولې ده. دغه برآمدګي شو دغه تقریبا او برآمدګي شو 15 شپږ تولې سونه پکې یا سلور 15 تولې سونه پکې نشته هغه به ان شاء الله ریکور شي. تاسو کوم ملتاف سے بخیری تاسو چې دا سړی د پښتونخوا نه دی خدای دا دویم واردات خو مضبوط کوي په صرافه مارکیټ راځي ټول خلک دوکه کی خپل کار کوي وزي د لاهور نه دلته څنګه دا وارداتونه کوي د الته ولې نه کوي د چونکې په لاهور کې ډېر تقریبا اته اف آی آر د خلاف الته ريجستره شوی دي د دې سونه دغلا د ډېر اډیالا جیل ته الته کې چې کم جیلونه دي الته کې تللی دي او مختلف ګروپ سره دی الته کې ټاچ شوی جیل ته چې تل اغي ورته الته کې 10 یو ګروپ سره دی ملو شوی دلته کې چې کم طریقې واردات په دې طریقې واردات باندې جیل نه ټرای کړل دلته کې چراغله روم بیٹری په پېښور کې کړل دا او دویم دلته او پښتانه بیسیکلی سمو پښتانه رونه چې کم دي نو زبر ته دا وایم چې لالچ وکي او لالچ بوري ولا ہے. ډیره مهرباني الطاف صاحب یو جهانمن قدرمن یو وړه غونډه کې دماغ لو او بیا د ملزم سره سو خبرې کوشي. अल्सोदिया वॉशिंग पाउडर अपने नए और ताकतवर फार्मूले की वजह से कपड़ों में लाए चमकदार सफाई, रंगदार कपड़ों की हिफाजत और खुशबूदार सफाई के लिए कैमल ब्रांड अल्सोदिया वॉशिंग पाउडर ही इस्तेमाल करें. असली अल्सोदिया वॉशिंग पाउडर की पहचान अल हुसैन सोप एंड केमिकल फैक्ट्री और मोबाइल नंबर देकर खरीदें. तैयार करदा अल हुसैन सोप एंड केमिकल इंडस्ट्री काटलन जिला मर्दान. چې په یو سړی باندې اته اف آی آر وي اته اف آی آر وي دا غینه پس هم هغه ایساری کې نه هغه د دوکې نه پس دوکا د ډاکې نه پس ډاکه کوي نو بیا څه علاج دی دلته کې مال ډېر زیات افسوس هم راځي چې د یو اف آی آر نه پس د بهر ولي ګرځي چې خبره تو تر رسیو بیا دی راځي پښتونخوا ته جی ولته کې هم صدر بازار وای چې 90 تولې وای څه وړه خبره ده نه او بیا راځي په نوخار کې صرافه مارکیټ وای خلک وای ګوره د زرګران صاحبان د خفقېږي نه خوري روخيار خلک د پنجاب نه یو سړی راځي جی او تاسو کې زین سي بیا تاسو دکانونه وای نو زه به دا وایم چې موږ ډېر خلک یو په خلکو اعتبار کوو موږ مینه نه خلک یو زه به دا وایم زه به دا وایم چې موږ مینه نه خلک چې بهر نه سړی راشو موږ ول ځای ورکو موږ ول دکان ورکو چې د قسمه دا قسمه حادثه کې بیا سړی خفه هم شي. امیر نوم دې د لاهور سره تعلق ته د سره یو سو خبریں کوم خدا با په اردو کی ہوئی. عامر صاحب یہ مجھے بتائیں کتنے بچے ہیں آپ کے؟ دو پڑھ رہے ہیں وہ؟ ہاں جی. کون سی کلاس میں؟ چوتھی اور پہلی میں. چوتھی اور پہلی میں. اچھا لاہور میں بھی آپ کی قصے چلتے رہے ایف آئی آر آپ کے اوپر درج ہے؟ ہاں 2009 میں تھے. کتنے تھے؟ 7 تھے. 7. اس کی نوعیت بھی اسی نوسربازی سے ریلیٹڈ تھی وہ کیا تھی؟ وہ میں جولری کا خرید و فروخت سونے کا خرید و فروخت کرتا تھا اس میں ہوئے ہوئے. اچھا تو ایف آئی آر جو درج ہوتی رہی ہیں تو آپ باہر کیوں تھے آپ نے جیل پھر گزاری اس میں کہ نہیں جیل چلے گئے تھے آپ اس میں؟ نہیں میرے کو 2-4 دن کوئی پروسیجر ہوتا تھا بس وہ ہو جاتا تھا. گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کې چې لا دې مور واچي او چې اته التشوینو دا یو دوه پسې د خیبر پختونخوا کا اوس حساب کا ولا ایف آئی آر یو اتکړې وته والله راځیم نه
پدې باندې زه خفه شم کنه چې زمون قانون نور هم سخت شي داسې خلکو لپاره چې د یو غلا نه پدې د بل غلا سوچمونه کی نه د یو اف آی آر نه پس څومره تکړه کیږي چې خبر لسو اف آی آر تر رسي اوسم نه قهل او بیا راځي په پښتونخوا کې د غریب او پښتونخوا کې د ولس سره دي څه چې ته دې ځنم کې اچھا یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا یہ جو ساری آپ کے جتنی بھی آپ کی وارداتیں ہوئی ہیں ساری جوری سے ریلیٹڈ تو آپ بھی کسی زمانے میں صراف رہے ہیں جی میں کام کرتا ہوں. اچھا تو اس وہ آپ نے کیوں چھوڑا آپ تو اپنے شخصیت سے کوئی لگ ہی نہیں رہے کہ آپ اس قسم کی چیزوں میں ملوث ہوتے تھے کیا وجہ ہے بس سر غلطی ہو گئی ہے کیا ہو سکتا ہے. یہ 10 ایف آئی آر درج ہونے کے بعد آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا اللہ آپ کو نیک کرے سر یہ 10 ایف آئی آر میرے پاس چوری کی نہیں ہے وہ میں نے چوری کا سامان خریدنے کی بیچ میں ہے یہ کہ میں چوری کی کوئی نہیں ایف آئی آر صرف اینڈ پہ 3 ڈالی ہے انہوں نے ادروائز پہلے جو ہیں وہ میں نے سونا پرچیز کیا خرید و فروخت کرتے ہیں جو چوری کا آپ نے خریدا تو وہ بعد میں چوری کا بھی آپ خریدتے رہتے ہیں سر بعد میں معلوم پڑا کہ ملزم پکڑا گیا تو لے کے آ گئے تو اچھا یہ تو بات سمجھ میں آ گئی عامر صاحب لیکن یہ جب بات 8 ایف آئی آروں تک 7 ایف آئی آروں تک چلی جاتی تو پھر بندہ تو سوچ نہیں لگتے نا کہ بندہ ایک ہی چھوڑ دیا ہوا تھا بس پھر بیچ میں حالات ٹائٹ ہو گئے تنگ ہو اچھا گئے. لاہور میں تو کبھی بھی کہیں بھی چوری ہو جائیں صراف کے لحاظ سے تو آپ ہی کو تو پکڑتے تھے نہیں مجھے نہیں کوئی میں وہ جاتا ہی نہیں مارکیٹ میں تو پکڑیں گے کیوں. نہیں تو 8 ایف آئی آر درج ہیں تو وہ بھی سمجھتے ہوں یہی ہوگا اس کے علاوہ اور کوئی ہاتھ مار ہی نہیں سکتا کیوں عامر صاحب یہی ہے نہیں سر میں مارکیٹ میں جاتا نہیں وہاں ایسا سسٹم ہی نہیں ہے میں وہاں جاتا ہی نہیں. اچھا عامر بھائی یہ مجھے بتائیے کہ جو پشاور میں جو آپ نے وہ سونا چوری کیا تھا جی. وہ کتنے تولے تھا سر وہ 199 گرام تھا. تو کتنا بنتا ہے تولا سر کوئی 10 اور کوئی 15-16 تولے کے قریب بنتا ہے. اور سمرو جی 90 تولا وہ 90 تولا تھا اچھا اچھا وہ بیچ کے پھر آپ کہیں چلے گئے تھے ان کا کیا کیا آپ نے میں سر دبئی چلا گیا تھا. اچھا وہ بیچ کے آپ چلے گئے تھے ہاں جی وہ کس پہ بیچ دیا تھا آپ نے سر وہ یعنی کہ گلا کے بیچ دیا تھا تو بیچنے والے بھی ہیں خریدنے والے بھی ہیں ہاں خریدنے والے بھی اچھا وہ کتنے کا آپ نے بیچا تھا عامر سر 9000 درہم کا 9000 درہم پاکستانی کتنے بنتے ہیں کوئی بن جاتا کوئی 4 لاکھ 4.5 لاکھ پتہ نہیں کتنے بنتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے عامر بھائی کہ وہ جب بیچ کے آپ دبئی نکل گئے تھے تو پھر کیا ہوا وہ لے کر چلے گئے پھر آپ سر وہاں منی لانڈرنگ کے پیسے کی انوائس نہیں تھی اچھا تو وہ پکڑے گئے ایئرپورٹ پہ. اچھا بس پھر کیا ہوا پھر وہ انوائس نہ ہونے کی وجہ سے سزا ہو گئی 5-6 مہینے. اچھا دبئی کی جیل میں بھی آپ رہ چکے ہاں جی اچھا پھر وہاں سے واپسی پاکستان واپس آیا پھر کسی کا کچھ بھی نہیں تھا میرے پاس تو پھر یہاں آ کے یہ کام کیا. کہاں پہ ذرا مجھے بتائیے نا عامر بھائی یہ نوشہرے میں نوشہرے میں کیا کیا ذرا تھوڑا سا تفصیل سے مجھے بتائیے یہاں پہ دکان لی ہے رینٹ پہ اچھا تو وہ کام کیا چوری کی ہے اس میں. چوری کی اس میں تو کتنا وہ یہاں پہ کتنے سونے تولا تھا وہ مطلب کتنا تھا وہ مقدار کتنی تھی سر انہوں نے تو پتہ نہیں کتنی لگائی بڑا میرے پاس کوئی 20-22 تولے آیا تھا. اچھا تم نے تو جھوری بھر کے ڈالی ہوگی نا بعد میں تو پولیس والوں نے اس کی ناپ تول کی ہوگی نا تو وہ تک تقریباً کتنی بنتی ہے الطاف سے تقریباً 28 تولے بنتی ہے. اچھا تو اس کا وہ پھر بیچ دیا تھا کہ نہ رکھ دیا تھا بس تھوڑا سا بیچا ہے اس میں بس. کہاں بیچا ہے وہ میں نے ادھر لاہور میں بیچ دیا. باقی دے دیا عامر بھائی دیکھیے زندگی ایک دفعہ ملتی ہے نا ٹھیک ہے نا آپ کتنے معزز لگتے ہیں نا کہ یہ ہتھکڑی میں آپ کے ہاتھ سے اتار دوں یقین جانیے آپ اتنے کوئی معزز شخصیت ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا آپ کے اس عمل نے آپ کے اس کام نے آپ نے اس چوری نے اس نوسر بازی نے آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑا اللہ آپ کو ہدایت ہے مجھے افسوس ہے آپ کے ان چھوٹے بچوں پہ ایک میرے خیال میں کچھ ہوتی کلاس میں یو پسلورم کے سبق کوئی یو پپیری کے سبق یا کا معشومان زغی تخفقی غم کنه نو الکه چې یو ځل ګیر شو سړی توبه کی کنه نو په دویم ځل هم نه کینو ته چې خبره نه هم ولسم اف آی آر وتازي او ته نه سمېږي نو د سړي سه علاج سړی ډیر زیات خفه شي داسې خلک چې دي نو دا د معاشرې د پاره ناسور نه دا د خپل اولاد د پاره زبده وایم چې یو مرض دی هغه خورکه چې د پنوم ناس ترغه بسونه په تکلیف کې چې یې سړی بس یک کنه او دا په لاهور کې دغه ځکه دا نور وارداتونه نشو کولای ځکه چې باندې مشهور شو اته اف آی آر په لاهور کې څه غب خونه دی بیا دل تک راغله دا شوی کړي. اچھا میں یہ پوچھوں گا والدین سلامت ہیں آپ کے نہیں اچھا آپ کے پیچھے خرچہ ورچہ کون کرے گا وکیل کچہری تو بڑے قصے ہوتے ہیں کوئی بھی نہیں ہے. اچھا تو آپ یہ مسلسل سلسلے آپ کے ساتھ یہ سلسلے چل رہے چھوڑ کیوں نہیں دیتے
दिल क्यों नहीं आपका? मतलब आपके हाथ कुछ आया है? मुझे ये थोड़ा बताएं। मुझे एक लंबा हाथ आपने सदर में मारा, उसके पैसे भी आपसे चले गए, उल्टा जेल भी आपने काटा। देखो कुदरत भी आपको बताती है हर जगह पे, हर कदम पे, कि चोरी के पैसे हैं, किसी गरीब इंसान के पैसे हैं, ये तुम्हारे हाथ नहीं लगने वाले। फिर भी हाथ क्यों नहीं रोकते? अपने किस्मत पे साबिर क्यों नहीं होते? सर तुम खुद तो सराफ रहे हो, तो तुम्हें भी इस काम का अंदाज़ा है, अपने उस पर सब्र क्यों नहीं करते आमिर भाई? सर नेक्स्ट टाइम ऐसा ही करेंगे। सर मुझे हमेशा लोग यही कहते हैं, बस करें आमिर भाई, बस करें, हम छोटे बच्चों पे रहम करें। कब तक ये चलता रहेगा? ये आपको अच्छा लगता है? सर गलती हो गई, आप क्या कर सकते हैं? आपको एक चीज़ को निकालते निकालते दूसरे में फंस गए हैं बस। कर्जदार हैं आप, आपको बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत क्यों है? हाँ माशाल्लाह सेहतमंद है, थोड़ा सा सर- अपनी दुकान पे वक्त लगाएं, दिन के कम से कम 500-600 तो कमा ही लेंगे। सर बस बताया कर्जा है, इसी वजह से ये काम किया। कितना और कर्ज है सर? लोगों पे कर्ज ही नहीं चढ़ते। कोई 6.5-7 लाख रुपया। 6.5-7 लाख रुपये के लिए क्या है सर? कोई कर्जदार को मार देता है? आपको मैं बताऊं, लोग कितने पैसे ले लेते हैं और देते रहते हैं, क्या होता है जी? कर्ज बंदा चुका ही लेता है, बंदा जिंदा हो तो। आमिर भाई आपकी नसीहत है इस जगह पे, उस नसीहत को कबूल कीजिएगा। ये बड़ी बुरी चीज़ें होती हैं, बस बहुत हो गया, छोड़ दें, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करें। ठीक है, ठीक है। नमाज़ वगैरह पढ़ते रहते हैं आप? हाँ जी, कोई वजीफ़ा करते हैं आप? इस्तग़फ़ार पढ़ इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं जी। देखें, जब आप इस्तग़फ़ार पढ़ने वाले हैं तो कम सड़े इस्तग़फ़ार भी यो को बेगुनाह ख़त्मी की अड़ब नरमी के वाला ताला बम दत्तदा की, इसको जारी रखें आप। ठीक है आमिर भाई, और काम को छोड़ दें, बस बहुत हो गया। ठीक है, और आपकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं, कितनी उम्र होगी आपकी? 48 साल है। 48 साल। अच्छा, तुम आपको पता है मेरी उम्र भी तकरीबन 48 साल है। ये कोई उम्र नहीं, आप उसमें बहुत सारा कमा लेंगे, अपना कर्ज भी उतार लेंगे। ठीक है। अच्छा, आखिरी बात आपसे पूछना चाहूँगा, लाहौर से आप यहाँ पे शिफ्ट हो गए, इस काम के लिए आपने किया, लोगों ने आप पे एतबार किया, सराफा मार्केट वालों ने आपको जगह दी है। ठीक है, लोगों ने आपसे मोहब्बत की और अपनी जगहों पे आपको दुकान दी। आपने धोखाधड़ी से वो सारा माल ले लिया, लूट लिया। ठीक है, आपके हाथ आज भी कुछ नहीं आया, सिर्फ हथकड़ियाँ लगी हैं ना। ठीक है, लाहौर में जो आपने जितना मारा मारी की उससे भी कुछ नहीं बना, तो ये आपको बार बार रब बता रहा है कि इस चीज़ को छोड़ दें। सही है? ठीक है, छोड़ देंगे इंशाल्लाह। तौबा ही करना चाहता हूँ, तौबा ही करना चाहता तो हूँ, भी करना, और सच्ची तौबा करना। सच्ची इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कदरमनो د خبرونه سره رسي الطاف سپستاسو د ټیم یو جهان مننه د پډیر ټیکنیکل انداز نیولې هغه چې کلمه سه چوسپ سره د دې ټیم سره خبرې کولې یقینو کوي چې ډیر په زبردست طریقې دا سړی ټریس کو دا گرفتار شو راغی او دا هم کریډټ پولیس ډپارټمنټ ته زی تاسو ټیم ته زی او یقینا چې د تاسو ډي پی اوز هم تکړه سړی دی چې د ټیم مشر دی تکړی خلک بم سره تکړی دا ټول تاسو د دات قابل دی دا سړی ګیر شو دا خوري خبره ده خو د معاشري د اصلاح د پاره یو بل عمل وی چرته چې جرم کیږي نو جرم او سزا دا ولې لازمي ملزوم دي د تر سزا کلکه ملوشي الطاف صاحب د تر سزا ډیره کلکه ملوشي چې یو لسم اف آی آر ته خبره جوړ نشي پدې کې به یو خبره زیاته کوم دا بخبرونه سر ترسي چې قانون شته خو قانون عملی کول پکار دي په داسې انداز چې دا سړی د دویم اف آی آر نه پس جرم ته د سر جوړ نشي زمنګ په دې قانون کې یا په دې سیستم کې چرته څه کم خوشتا چرته څه کمې خوشتا چې سړی د قانون په دایره کې خوراګیر شي او چې کله بهر شي نو اصلاح نه کیږي ډېر خبرې دي قدرمنو چې د اصلاح د دوشي خبرونه سر ترسي د دې دعا سره چې رب دیو کې چې خدای ر داسې خلق چې کم خاغلی دي او د خپل عمل د لاسه وغورځيږي رب دیو کې چې موږ د خدای پاک د داسې کار نو ساتي چې د خاغلی نه یو داسې ریګ را نه جوړ شي چې خلک مو پخپو وي الله تعالی دې موږ د داسې مقام ساتي امين کوي